زلا باجور احمد عتیق بن عتیق رمضان سندھو فیصل آباد سید مصنف شاہ بن سید مسلم شاہ زلا مردان عبد الرحیم بن شیر محمد زلا مردان ابو بکر بن شیر محمد ابو بکر بن شیر محمد زلا مردان حامد خان بن خالد خان رویا جدید مردان محمد زرموش بن ذاکر خان زلا مردان محمد الیاس بن بشیر زلا مردان کسکورنا محمد زیر بن جاگیر خان رویا جدید مردان نصیر احمد وزیر خان زلا اپردیر محمد یاسین عزیز الرحیم زلا لوردیر زوار حسین بن فضل وهاب زلا مردان محمد شکیل بهار علی زلا مردان فضل رحیم بن خان وزیر زلا اپردیر منصور الہی بن عمر علی خان رویا جدید زلا مردان با د حفظ کسان اوس چې ناظرین کې کم کس نوم اغستی شي هغه کس به راځي مشرانو لاندې شهرام خان ولد صابر خان رویا جدید مردان محمد ابراهیم فضل رحیم بن فضل رحیم زلا مردان دا ټول د کلي یا د خوشه کلو کسان محمد جابر بن جمال شاه رویا جدید محمد وقاص بن مهر سید رویا جدید محمد حمزه بن جهانگیر خان رویا جدید دا یو کس تاسو لک سیټ ته شي دا کسان پکې راځي اخوار چې دلته راسي ما ته چې دلته راسي ته سند ورکول اسې برابر محمد انس بن لال محمد رویا جدید یونس خان بن اسمت رویا جدید منصور خان بن اسف خان رویا جدید محمد حاشر بن فضل مالک رویا جدید نهار علی بن محمد علی رویا جدید دا ماشوم د چې د ناظري سره سره سلور سپاره حفظ کړي محمد شهیر بن فضل مالک رویا جدید تاج موسیٰ بن فہیم تاج رویا جدید اصغر علی خان بن عمر علی خان رویا جدید روایت خان بن انورزادہ رویا جدید عبد الرحمن بن عرفان اللہ رویا جدید عیان احمد بن عبد الغفور رویا جدید محمد سہیل جہانگیر خان زلا باجور کچا قانون کی سپارخی کم سند وګوري ماشومان یا هغه په پته کې سپارخی هغه د بیان سره ملو شي هغه طرف به ختم کړي محمد زیشان طاهر محمد زلا باجور محمد طلحہ بختیار محمد اناربیگ گنبد زلا مردان محمد اول رحمان ولی پاتراک شیرنگل طارق جمیل بن ذاکر خان رویا جدید محمد طلحہ روح الامین زلا ممن ایجنسی محمد اویس احمد علی بن احمد علی یار حسین زلا سوادی محمد عمر بن حیات خان ماندل زلا باجور نعمان خان بن سلیم خان
رولیا جدید ریحان خان فاروق خان رولیا جدید محمد سہیل جہانگیر خان رولیا جدید ارسلان خان فاروق خان رولیا جدید محمد مصطفى بن سید شاہ رولیا جدید سیف اللہ بن علیزر رولیا جدید اشتیاق خان بن مشتاق خان رولیا جدید خالد خان بن طارق علی رولیا جدید تنویر خان بن شوکت علی رولیا جدید محمد جمال بن رویدات خان رولیا جدید دا زموږ عزتمنو ماشومانو دستار او د هغو د سندونو تقسیم